अस्सलाम वालेकुम। मरगुरु तास हो गुरे द यूरेशियन स्कूल सिस्टम दनन वाला नजारा रा जी की द दी स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन द प्लांट्स द कलेक्शन हम यो डेर खो कोशिश कर दे और दी मुख्तलिफ किस्म प्लांट्स दी स्कूल स्कूल जरूरी दी जे दी सर जदी द स्कूल द निजाम खुशगवार हुई और माशुमान था यो डेर खो माहौल मुहैया शी तासु कतीशे سوم راخ کولې خپلې بوټې دی را جمع کړې دي دې ته داد ورکول پکار دي او د دې تشجی کول تشجی د عربي او لفظ دی او سلام زای ته وي نو دې ډېر ښه کوشش کړې ماشاءالله الله دې دې دا کوششونه او دې دا مهنتونه پکار راولي او الله دې قبول کړي او چې کوم ماشومان دې ماحول ته راځي امید لرم دلته بچره هم هپن شي تاسو ګوره دې ماحول ته ډیر ښکلی ماحول دی زما یقین دی چې دلته به ماشومان چرته خفه نه شي ډیر ښه کوشش دی کړی دی تاسو یوه وګورئ په دې پیلرز باندې دوی څومره ښکلی نقش و نگاری کړې ده ډیره ښکلی په نظر راځي ماشاءالله ماشومانو د سپورټس اکټیویټیز لپاره دا دی یو کوشش دی پرې دومره کلی والا ماحول کې دومره خو فیسیلیټیز ماشومان ته پرووایډ کول دا د داد قابل خلک دي الله دې نورم کامیاب کی او الله دې مخ کې بوزي چې د سوسایټي د ماشومان لپاره دې دومره ځان ستړي کی او کوششونه کی الله دې ډیر مخ کې بوزي تاسو وګورئ ورایټي اف پلانټس